د ناورینونو مسؤلیت اخیستل. کرزی وایي طالبان ما کابل ته راوستل، دا چې تازه مرکه کې نور څه ویلي. جزئیات همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي په یو تازه مرکه کې کابل ته د طالبانو د ننوتو مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ویلي چې طالبان د په غوښتنه کابل ښار ته ننوتي او قدرت یې په لاس کې اخیستی. حامد کرزي په دې مرکه کې پر بې واکه شوي ولسمشر محمد اشرف غني نیوکه کړې چې له افغانستان څخه په ناڅاپي وتو یې طالبانو ته د قدرت د انتقال پلان خراب کړی دی. ښاغلي کرزي په دې خبرو هڅه کړې چې د طالبانو په زر واک ته رسېدو او د نه مشروعیت دفاع وکړي. حامد کرزي اسوشیټډ پریس خبري اژانس ته ویلي چې د او عبدالله د اګست په 14مه له پخواني ولسمشر اشرف غني سره وکتل او په دې سره موافقه وکړه چې دوی دوه قطر ته لاړ شي او له طالبانو سره د واک پر شراکت خبرې وکړي. د همدارس ویلي چې د اګست په 15مه کله چې د اشرف غني له دفاع وزیر بسم الله محمدي سره تماس ونیو چې آیا حکومت شته که سقوط دی، محمدي ورته ویل چې له ده سره یو ځای له کابله ووځي. د ویلي د ماسپښین 2 بجې او 45 دقیقې وې چې ولسمشر غني له هېواده ووت. وروسته د دفاع وزیر، د کورنیو چارو وزیر او د کابل امنیه قمندان ته ټلیفون وکړل خو یو هم نه و، ټول وتلي وو. هغه ویلي د اشرف غني د تګ وروسته د پی پی اس مشر ورته زنګ ووهه تر څو راشي او د ارګ واګۍ په لاس کې واخلي، خو کرزی وایي د هغه دا غوښتنه یې ونه منله. د هغه یو شمېر متقدینو بیا حامد کرزي نه پوښتلي چې دی څوک دی چې طالبان یې کابل ښار ته غوښتي او د واک ته رسېدو مشروعیت یې ورکړی. د منتقدینو په وینا حامد کرزی خپله څه کاره و، کوم مسؤلیت، صلاحیت او مشروعیت یې درلود چې طالبان یې کابل ته بللي او د زور له لارې واک ته رسېدل یې په دې ډول توجیه کوي.